بسم الله الرحمن الرحیم پی ٹی وی نیشنل خیبر پختونخوا السلام علیکم هله لرم چې تاسو به روغ جوړی خوشاله بئ د ربیع الاول خپل ورځ شپې روان دي زه به خپلو خویندو ته خپلو میندو ته خپلو هغه ملګرو ته خبره کوم خاص به ورته کوم درود دی پاک زمونږ پر رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم باندې ډیر ډیر وای اسې هم پکار دی خو په نن ورځو کې لږ ډیر زیات تاسو پکار دی چې مونږه درود پاک له ډیر زیات ضرور کو د خپل پاکستان لپاره دعاګانې کو د خپل قام لپاره دعاګانې کو د خپل ځان لپاره دعاګانې کو خپل بچو لپاره دعاګانې کو او الله تعالی مطلب کې غفور رحیم دی اس پته نه لګی چې څه وخت چا دعا قبلېږي او په مونږ باندې الله تعالی مهرباني کوي زه کوشش کوم چې مطلب کې زموږ څومره خویندې دي هغه موږ سره ټلیفون باندې رابطه کوي نو تاسو ته نمبر درکوم 09912124 په دې به تاسو موږ ته ټلیفون کوئ هر کله چې تاسو سوال کول غواړئ ځکه چې ما سره سپیشل میلمانه دي هغه میلمانه دي را سره چې هغه همیشه لکه مخکې به موږ دا ویلي چې خدای خدمتګار خلک دی هغه چې کوم دي نو هغه مطلب کې د الله لپاره منډې ترډې هاخوا دیخوا خلکو ته دي اوس چې کوم دي نو زموږ په قوم کې زموږ په جنریشن کې ډېره ښه جذبه ده هر تاسو ګورئ په هر کلی کې په هر ضلع کې په هر مطلب کې مونږ ځای ګورو په ګوان کې په چم کې په دغه کې هر ماشومان اړم دي سړی اړم دي ښځې اړم دي مشران اړم دي هغه چې کوم دي د خپل وس مطابق چې کوم دی هغه هغه خلکو سره مدد کوي کوم چې بې وسه دي خو ما دا هم اوریدلی دي چې زموږ خیبر پختونخوا کې خلک لږ ډونیشن ورکولو کې لږ شانتي لږ هغه شومتوب خو ورته نه وایي خو لږ شانتي سختوب کوي او که زه د پنجاب خبره وکم یا زه سره دې اګاهو تلیومه کراچۍ ته زه کراچۍ خبره وکم په کراچۍ کې خلک ډیر زیات ډونیشن ورکوي په پنجاب کې خلک ډیر زیات ډونیشن ورکوي بهر ملکونو نه هم چې زمونږ کم مسافر دي یا زمونږ کم شتمن مسافر دي هغه خلک چې کوم دي هغه هم ډونیشن کوي زمونږ په خیبر پختونخوا کې خلک سخت دي یا مطلب کې دلته کې ذرایع مو سره کم دي وسایل مو سره کم دي یا مطلب دا دي چې لکه دلته کې هغه خلک هغه تنظیمونه رانل چې مطلب ښه په طریقې سره هغه یو ډونیشن واخلي هغه په طریقې سره ډسټریبیوټ کړي بہرحال مطلب خبرې ترې وکړو موږ سره نن چې کوم زما خواږه میلمانه ناسي هغه هم د خدای خدمتګار یو کار روان کړی دی د خپل کلینا او ورسره مطلب خپل دغه وایف هم دا ما زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې مطلب کې زموږ په پښتنو کې دا سوچ رالې چې که زه کار کوم نو کم از کم زما ښځه دې هم ما سره هیلپ کوي که هغه په کور کې زما هیلپ کوي که هغه زما د بچو هیلپ کوي که هغه زما د خاندان هیلپ کوي که هغه زما کور ساتي که هغه زما په جاب کې ما سره مدد کوي خو چې زه هغې نه جیلسي هم فیل نه کوم او زه ورته وایم چې ما سره ګام په ګام یم دا به ډېر زیات خبره او دا ډېر زیات ښه خبره ده چې زمونږ په پښتنو کې دا سیزونه چې کوم دي دا لږ شانتې اویر شو مونږ دې خبرې ته اوس بد نه وایو مخکې به مته بد په داسې نه وي پر دا زمونږ خپل یو دغه ده خو لکه مونږ به وایو چې ښځه دې بهر نه وځي او دا دې پردي سړي سره خبرې نه کوي دا دې زمونږ پاره کار نه کوي بس زیم کنه زه به ګټم اوس چې کوم دی نو ښځې هم ماشاءالله دی فیل کې رالی دا ډېره خبره ده ښځه سړی به وګپو وګه کار کوي الله به زمونږ پاکستان ترقی کوي الله به زمونږ نیو جنریشن ترقی کوي جی ما سره زمونږ میلمان ناست دي ما سره په څنګ کې چې کوم میلمان ناست دي تپوس پتې نه کوم چې د کوم ځای نه تعلق لري ما ته خو ویلي دي خو ستاسو لپاره به وایي بیا دوباره غټ سوشل ورکر یو سیټ اپ سٹارټ کړی دی مخکې چې کوم هغه نو ډېر زیات غټ صحافي او اوس چې کوم دی نو هغه د صحافت نه مخ واړو او هغه سوشل ورکر نه خدای خدمت ته هغه خپل ملا چې کوم دا هغه اترله ما سره ناستې کاشف خان صافي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ کاشف صاحب څنګه یې تاسو الحمدلله جی تاسو څنګه څنګه ښه شکر الحمدلله ډېر زیات مننه کاشف صاحب یو جان باندې تاسو غپ شپ لګو ان شاء الله جی بالکل جی کاشف صاحب ډېر زیات خوشاله يم چې نن تاسو وایف تاسو سره راغلي دا او تاسو وایف تاسو پوره هیلپ هم کوي ما سره ناستا جاویریا خان او جویریا کاشف او پجیا باندې مشهور ده جی بالکل جی کاشف پجیا باندې جی کاشف باندې مشهور ده نو زه هغه ته هم هر کله هم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جویریا څنګه یې تاسو خیر دی خیر خیریت ته او کار چې کوم دی نا هغه خروان دی بالکل خروان دی جګړه مګړه خدواله نه کوي نن ما ډیر زیات کار وکړ سبب ته کار کوي نه نه صحیح خبره ده خبره ترې بکو جی ها کاشف سي دارت وې د کمی سیمې سره متعلق ته جی زما د مردان علاقه یو ورکوټ شان کلی ری تغبی دا سره تعلق ساتم جی او ور سره چې دې بس دا غزه نه ایجوکیشن هم کړې ده مردان نه او اوس الحمدلله دا غېنه مخکې ما صحافت کوم چې کیونی جی چینل سره ما کار کوم خدای غېله وجه بس بیا چې ذکر سوشل ور ترالم نو ما غې ته خیر آباد کوم ما چې خدای خدمتگار شم او د خلکو د قام چې غوي خدمت کوم د خلکو دا ولي چا نه متاثر شوي پکا اپ خپل خاندان کې سوداسي یو یا مطلب کې صدا سے خبر او چې تاسو صحافت پر خوده
ما جی به عبدالستار دی ما کتو ما بدر پښوخ مرکتو چن کې ماشوم ما غوی به داسې ارپن معنی کار کوم په سوسایټي کې چې کم خلک ډیر زیات غریبانو ډیزروینګ بو هغه به غریب به ګرځیدا پیدا به ګرځیدا خلک به خپل شیلټر هوم تر اوسه لاغوی به کیر کوم نو ما هم دا سوچو کچې راز سنگ عبدالستار دی صاحب ګورم په کا چې زم یو مقام تور سم یو پلیټ فارم معنی کینم چې ما د دوی په شان د خلکو ګوري نو زما زړه کې دا جذبره لمه صرف ته دیو دیگ نه شروعات کړو په تغبی کې چې ما به دروځي چې به کوم میاش وسپیشلی ما به خلکو ته لکه فاندینګ نه پاره ویل خو تاسو ته پته چې پښتنو ټرست به دې شمال کم نه کنه د هر سړی یو سوچ چې دا پیسې به کم لاس کیږي نو ما به د خپل کور نه شروع نه وکړل او ما لګي لګي پیسې را کریډ کولې د خپل کور له خاندان نه خلکو را ما به چې نګړې خبره هم د خلکو هره برداشت کولې نو زه به په دې تغبی کې په پول باندې ولاړم چې کم د سواد مسافر براتل د سواد ته ایون چې خلک پېښور ته پنجاب ته بتل د غرو د موټر ویل مخ کې نو ما خلکو لا پارسل ورکړل زب د کلی خلکو کم اپریشیټ کولم د بار خلکو باغی تړ په خستر ګمانه کتن د سره پنجاب ملمانه په کراغلی او شاګوز ډیر زیات اپریشیټ کلم او ما ته چې دا ډیر خکار او دا کار کنټینیو ساته نو زما زره کې به جذبه پیدا شه به رو ترو ما ډونر جوړول سوشل میډیا ترو باندې الحمدلله بیا پکې ما په فوډ ډیسټریبیوشن باندې کار شروع کوم ما به ول په ویکلی بیس باندې ورکو بیا الحمدلله د پنجاب چې کم زما ملګری ما سره اوس هم ډیر مرګي د پنجاب دا غوي تاون کوي نو غوی په سپورټ باندې ماوس منتلی راشن تر سوال لري بیا ز ډیسیبلی سایډ تر علم د مازورانو کار چون کی زما په خپل کور کې زما خپل راره مازورم هغه چون کی اوس وفاتم شو زما خپل مدر چیرې هغه ډیسیبل لا نو ما ته په خپل کور کې دا احساس و چې ډیسیبل کمې خوښیات یا دغه کم از لکه ضرورت ته لکه به مجبورۍ دي نو دا هغه زړه ډېر خو واقعي بم دغه د زړه یو ټک د زو واقعي په مچاره ډیسیبل خلکو تر کم فیسلټی ضرورت ته دوی ته کم شی ورکول دي نو زما زړه کې دغه زمرلې چیرې د کله خلک روچت کا او ویل چیر کې ول سهارا ورکا موږ د ویل چیر یو نارمل یو شیخ کاری خو ډیسیبل خلکو لپاره دا داوی خپي ولاستي خپي ولاستي بالکل صحیح جویریا څنګه رااله جویریا تاسو ایجوکیشن څومره کړی دی ما میټریک کړی دی ها میټریک ته کړی دی نو بیا غي نه پس چې کله وادو شو نو بیا د دوی نه متاثر شوي نو او بس د دوی نه متاثر شو ماشالله دوی چې کم د دې قوم د پاره کم خدمت کین نو لکه دا بل سکه نشی کوله نو لکه هستا غستما بده ته وی خدا بره تقارم شو وی لکه ما شومانم دی دغم دی وی تاسو کین نو بس بیا چې دینو د بیا پرمیشن را کول لکه وی خیر چې ز کوم لکه تیم کولې شي نو ما ټرای او خل یو کیس مې واغستو نو پاره کې زمو یو خمل غره دی مردان کړي اته الله انه مې دی نو لکه هغه ما ته ویل چیر دغه کو نو بیا ز سم خوشاله شو ملزه زمون دا دغه خودن داغې نه رورو چې دینو ما سٹارټ واغستو هغه ویل چیر نو تقریبا 10 11 ویل چیر چې دینو ما وس لکه پدی دو وختو کې ورکړه نو ماشالله دا کار زما روان شو نو لکه راغې سم خپل ډونر چې کم دینو هغه هم هیلپ کوي دي سه نور کسان هم دي د خپل وس مطابق ار سوک چې دینو راکا دغه کوي راته ها مطلب خلک چې کوم دینه غي خدي لکه آس پاس والا خلک چې کوم دی غي ډونیشن او لکه ډیر پکې چې دی آس پاس نه دی لکه مختلف ځایونه نه دی سوق بار ملک نه دی سوق دوبۍ کې دی سوق د سي لکه مختلف ځایونه نه دی صحیح نو ماشومان تنګول کوي ماشومان بالکل تنګول کوي خو لکه غي لمونږ یو ماشوم کتل دا غي پخپل پلار چې دی نو لکه نشه کوي او لکه تعلیم هم نشینو داغه تعلیم ورسه لکه وای چې زه کومه خرچه سکول وس چې دی نو لکه دولسم کې دا ماشاءالله او سیوکس وای نو پاغي باندې تعلیم ورسه زما هسبند کوي مزر دوی نو متاثر شوم ډیر زیات دغه بس لکه ما شومان یو قسم له داغه سې دي شي وې دي چې لکه ما څه په خپل نه خوشاله کې داغه سې هغه صرف چاله د شي دي هغه صرف عادت شي وې دي صحیح الله تعالی دې تاسو ډیر زیات بس در کې نور والله تعالی تاسو مطلب کې طاقت در کې چې تاسو په دې کار کې پرمختګ کوي کاش چې اداره ته وایي چې تاسو اورګنایزیشن چې کوم دې تاسو غیله بقای د سنومي خې دي یا تاسو اورګنایزیشن چې کوم دې غسه رجسٹرډ دی ویلفیر ادارو سره دغه سره شتا کنه تاسو جوړې خپل پښتنه او کله پهل خل موږ آزاد لګي زموږ فیوچر را پردا پلان نه چې ان شاء الله موږ به اورګنایزیشن سیټ اپ جوړو پراپر به پلیټ فارم موږ خلکو ته مو یو هغه باغی ترازی د غوی بډیر خه طریقې سره ریسپیکټیبل طریقې سره به موږ د غوی کیر کو هغه ته موږ یو لار خو کم یو شی موږ غوی ته نشو ورکول یا فیسیلیټیټ کول نه شو نو ډیر خلک چې په دې اداره کې زکات دفتر چې هغه کار کوي ګورنمنت سره بیت المال شو نو د کلی کم خلک چې هغه ته د شعور لګ ډیر کم نه پوهه کمره
شیر منګ به لکړه چا پکور کې دا غو سر ډیسیبیلیټی پارم برابر نه و غیر د راغی چې کم ډاکومنټیشن نه پاغه مری د ګورنمنت تغوی تډر بینیفیټس ملاوي دي شیخ لکاوی نایل مری نو زمنګ د اداره کې بده یو کار چې منګ باغو د ګورنمنت سره لاس کو هغه ته منګ د دې هر یو شی چلو خې چې تاسو آی ډی کارت انډر ایج نه سبا د ماشومان جوړیږي تاسو کارت جوړ کې پې کې ډیسیبل والا ټیک مارک او لګوي بیلټ شي زکات پارم راولي پې تاسو ویل چیر پروواید کې دي چې تاسو سره دې منتلی وظیفه چې کمره د دې میډیکل بینیفیټس یغم تاسو ته ملاوي دي نو چون کې ډیر خلکو کې وسم نه دی لایل می ډیر را ځکه چې هغه خلکو کر کوم مزوران نه دا غوي ریسورس اپ انکم نشته نو زمنګ د اداره به یو دا غوي د پر دی او سورس یو ذریعہ جوړ شي کا غوي زیات نشي تل نو پیک اند ډراپ سیستم بوله مونږ بیا ورکو من به لیګو دا غوي سره مونږ زو دا غوي کیر بک لکه زمنګ د ارګنایزیشن نه غوي تاسو فیسیلټیز پروواید کی ګنم مونږ باغه ورکو د خپل سی خو چې کم د ګورنمنت ذمہواری نه مونږ به دا غنو دا به مونږ کو چې راغوي د پر به د ګورنمنت تم چې دا غوي د کم دا غوي د ګورنمنت سره کم حق ته د ډیسیبل خلکو لکه تاسو بهر ملکونو کیو ګور یا ویته میډیکل شو دا وی سونه بینیفیټس ته من دی بیس معنی ویته پیسې ملایويږي نو موږ به د خلکو ته ماغه شانت او پلیټ فارم سي د کوچيره دا حکومت رستا سو حق ته دا وی ته راځي دا د خپل حق ته وی لواله او پاري چې کم تاسو ستونزې لري هغه به حل کړي تاسو ډیر زیات خلک خبرو کړو بل کوېشن لم لازم خو جی سره هم خبرین هدي ادارته وایي چې مطلب اوس چې تاسو زې دواله تاسو بازي خدا سره شي لکه د خزه خان دواله یو دغه کی لکه زما هسبند هم په دغه سوشل میډیا کې دی او زوم په میډیا کې نو کله کله داسې چې هغه پخپل لار تللی دی پخپل لار تللی ماشومان چې خزمه ماشومان خو زده خیر لوی دي او ماشومان چې کوم دین هغه چې بیا داسې راشي نو واړه تاسو ماشومان ډیر زیات واړه دي نو بالکل فیل کوي نه چې لکه دی لوی شوی نو بیا می دوی سره هیلپ شروع کړو نو داسې محسوسیږي نه تاسو خبر بالکل ټیک ده خو لکه ما دا سوچ وکړو ملزه زمونږ هسبند چې کم دی نو داغه دغه کوم لکه ډیوټي 400 کې نو هغه دغه کېږي نو زه باز نیم ټیم کې کیس دي سي چینیز دي بس ما شومان زاغوي ته دغه کما او کم چې زما سره کما دغه دی دا لیور دی بیا را ساغزي دي سي کیسز دا نو بس بیا زاغه چې دین وکم نو بیا چې دې د تیم دغه کم نو پاغه باندې بیا مونږ خپل چې کم ډونر زیاغوي ته ولي غونو یره یو پکې یاو کې انا اکثر پکې انکار وکي چې نه شو کولای یا سه نو بیا غ فیسبوک ته ز پوسټ ولګوم اغه سره لیکل وکم نو ځین کله د سه خلک پکې راشي کمنټ وکي چې یره دا مونږ کو دا ویل چیرو نو بس اغه چې دې نو وکي نو بس بیا چې هغه کله دا راشي نو بیا چې دې نو مونږ وړو لکه دې سه د نه بغیر ز دې سه دغه نه کومه صحیح مطلب کہ خام خواب دوی تاسو کنٹریبیوشن صحیح کاشف سے مطلب کہ تاسو بم داوری دلی دا ډیر زیات د غم دا اسلامي پوینټ اف ویو سره په قران کې په دین کې مشکل هم خبر کو یا مونږه مطلب کہ د دین خبر کو نو چې مطلب کہ اس حد سے دور اس حد کو پتا نه چلے بالکل نن سبا زمونږ چې سمره هم سوشل ورکر دی زمونږ سمره هم تنظیمونه دي مطلب کہ غی چې ورکای نه شل مطلب کې سپوستو یو مثال خبره چې تاسو څنګه ور کوي یو سوشل ورکینګ کوي کار کوي یو د ویلچیر ور کوي او بیا چې کوم دی نه ویلچیر ته تاسو چې کله غیل ور کوي نو هغه ګډ شل بنده بوته ودریږي او هغه دغه به تصویر نه اخلي د دې اړخنه بیا به مطلب کې دغه تاسو کوی ستاپلار سوکته مور دې سوکته پس کې اوسې کار سکه او ډاکټر لته وی کنه او د ډاکټر نمبر را د ډاکټر نه د سخت را داسې سونه دی لکه تاسو هم دومره دغه شتا ډیر سخ کنه مېم خپل تاسو سمو کو دا د خلکو ریکوایرمنټ هم دي اکثر سوشل میډیا باندې دا چیلنجز مونږ ته راځي خلکو یره دا سې دا غسې تاسو ډېر خپل تاسو کو په دې کې چې دا سې وی چې کله مونږ یو کیس ته ځو ناغه مونږ اول لاغي پراپر انویسټیګیشن وکړو چې دا فیم دي چې دا دي شته حقدار ده کو نه را ولې چې دا چا زکات خیرات دا مستحق سړي ته ملو نشي دا د نور خلکو په لاس کې لاړ شو نه لوم نه ردی تاسو کې نو مونږ لاول زو دا غي پراپر انویسټیګیشن کو غوي مونږ ګورو چې دا ارپن کیټګری کې راځي دا کم ماشوم را یا دا ماشوم نه یا د دوی والد صاحب کار کوي دوی ته پیسې راځي یا دا ویلچیر دوی په غلط لاسو کې بیا استعمال نه کی بعض اوقات پکې داسې موشي چې ویلچیر چلاور کې ناغي خرڅ کې د څه پیسو د پاره نو داسې کیسز د خو مونږ ډیر زیات ګوریس کو لول مونږ لړ شو غزې ته تاسو د پکچر خبرو کړ چې یاره مازور تاسو ته پوسونه کوي نه زمنګ دونه خاص ته پوسونه نه آی ډی کارت کاپی مونږ غواړو ځکه چې سبا له په دې کار قسم خبرې راتلې شي ورسره چې کوم رسید مانی ویلچیر والو کوم دغه کاسټ وي هغه په کې منشن کړی هغه آی ډی کارت کاپی د غوی د ایریا ایڈریس د غوی کانټیکټ نمبر هغه مونږ لګولې ویلچیر د پراپر مونږ پکچر ویډیوز والو بیا چې تاسو کوم خبرو کړ چې دا کو یو خاص دو دوسری هات کو پتا نه چلی نو دا خبره مونږ تم ډیر خوند نه کوي چې مونږ په داسې بیس مانی وکړو خپل مدد اپ کې ته دوکیو ساده پوسل
لګو چر دا کوم ستونزه چې واغ ستونزه خل شو لاغوي تا غبنی بیټس ملو شو بيخي. خو دا زمون خو خنه ده دا د ډونر ریکوایرمنت ته چې ډونر وای زکه چې من دا کار دا غوي په خو خمانه کوم اغه من ته وای چې تاسو ته ویډیو مول پکچر ولې دا من ته ولګو من پکې اپریشیټ کین جن خلک نیکی کین ناغوي پکې دغه خبره مې ته بالکل چې او یو ته تمام تاسو ګورینو دا خبره خم له یو طرف ته خپل تب تکوي وګورینو بد دغه مشتری او خد دغه مشته زکه چې نن سبا خلکو کې دمو چې دا کوم پوسټ لګونو دا موږ دا وير نسته په لګو چې دا کوم خلکو له الله پر ډیر مال حال ور کړی رې په کار کوم مال نه راکې په خپل کوڅه کې غریب چا پر چل کی وي په کا چې دا غسر داسې په پټه باندې مدد وکي کونی خو چې نور خلکو کې دا وير نس راشي چې د غریب احساس د غریب چې کوم تکلیف ته دا وي او پیجنې نو چې په کار چې ماته سره راکې چې داسې پار کې کې کمیونټي سیستم جوړ شي چې دا کلی کوم ستونزې مسلې وي د غریبانو کوم ډیزرونګ خلک چې دا خلق مرستیل جوړیږي نو دا موږ ناویر نسته پارم ډیر کوم صحیح چرته کیمپونه هم لګوي لکه داسې خلکو ته لکه باز خود داسې چې لګه دوای د پار کیمپ لګي ویني د پار کیمپ لګي نو داسې کیمپ بغیر یا داسې تاسو اواز کړی دی چې کله د دې مازور خلکو چې کوم سپیشل پیپل دي د دوی مطلب کې په کمرزو کې فوټبال وي د دوی هغه لوبي وي هاکی وي تاسو کتلی دي کنه بالکل جی وو کلی په ستا مایلو کر سپورټس کمپلیکس وي په هغه کې کیږي اکثر چې موږ ته انویټیشن راشي لاړ شو چې بیا موږ ته دا پته لګي چې موږ چاره ویل چیر ورکړی را بیمار دا غي اوسه تزيد هغه څه پیسې نشته نو موږ هغه پیسې یا چې موږ هغه څه ورکو نو موږ سوشل میډیا پلیټ فارم باندې نه شو کوم هغه چې تاسو څنګه خبرو کچې لاس ته بل لاس خبر نشي نو زه اکثر د خپل جیب نه مغه انویسټمنټ کوم د یو بل خپل خاندان کې منګه غته ورکوم په سکرین باندې نه راولم دا چې نور څه دغه د پاره سره پروګرامز راځي نو موږ کوشش دی چې خلکو ته بینیفیټس مېلو شي زمونږ نه ساید نه یا میډیکل لپاره یا د نور څه داسې اکثر داسې ډاکټران مرګري وي یا تاسو سره پیشنټ پی اوس د چون کې چې زمونږ کوم ملګری لري دا توله به مردان سره تعلق ساتي لوکل ګورنمنټ سره جواب هم کوي ماشالله ډېر زبردست الګ ته او واغم چې موږ تو کتل ناغم موږ سره د کاروان کې شامل شو نو دا اوس الحمدلله موږ اول یو کسو دو شولو درې شو د یو ټیم ورک ماشالله روان نه نو کو دا نن په تخبی کې دا سبال په مردان کې بیا په ثوابي کې فرست ما ویل چیر او کنه مر ثوابي ل سٹارټ اگست په 2014 کې ما په موټر وکړل کې افغان دی پیوجي زو مشوم ما غته ویل چیر ور کړو نو دا یو جذبه راشي انسان کې او چې دا سم موږ د کیسې چې اکثر ډیلیوري کیسز وي دا سه هاسپټلز کې تاسو ته پته وي سرکاري هاسپټل کې بلډ ډیر زیات تکلیف وي نو موږ ته دا سه پوسټ راشي نو موږ غوول غو اکثر په خپل لړ شو زه په خپل بلډ ورکم کو نه ویني دا سه ملګری په واتس اپ ګروپ کې موږ شیر کو دا غوي تل د کې بلډ ملو شي د انسان ژوندګي په غي باندې موږ بچ کولای شو نو زم چې سونم کتون کې زما پر شیشه ما دا وازوري کوشش کوي چې دا اینم چاله ور کې دم یو صد کې جاریه را چا جون بچ کول یعنی د ټول انساني جون بچ کول دي بيخي مطلب دا ستاسو ډیر زیات خلک خبر وکړه ها جی اداره ته وایي چې دو میاشتې شو تاسو مطلب کې دی اکټیویټیز او تقریبا دا دو میاشتې نو د کور د ماشومانو نه لريواله هونه مسوبې چې را خو ما بد کار کو ماشومان اړ دي د لې دمر ټایم نه ورکوم د مور خو یو ډېر ریسپانسبيليټي ده کنه بالکل ستاسو خبره دغه د خلک دی مازوران یو د سي اجزانه خلک ته تدوی ته وګورنه لکه خپل بچي بده ته ودرېږي چې آیا خوده ما کچرته زما بچي دي سي وي نو دغه ونه دغه کوشش کوم ګنې نور مې صدقه نشته دي او دا خو لکه زما د خاون لکه ډیر زیات نه دغه کو دا ټول دغه کریډیټ دته دي ها مطلب کې تاسو چراغلی تاسو دغه باندې راغلی او دغه بالکل لکه کوم جذبه را پیدا شوی د دوی تم او لکه ماشالله زینه خاوندانی سختی کوي دې زیاته مزه دا چل وکاغه هو دا ماشالله غشن نه دي د پخپل ویل وای زه تا د سه غواړم لکه په روز باندې چې تم لکه کامیاب شي چې لکه مونږ خپل د سه دغه جوړ شو سیټ اپ چې خپل ارګنایزیشن کولو کو خلکو ته د سه ورکو صحیح نو دا که زمونږ یو کوشش ته ولله هم دې پکې کامیاب کی صحیح امين امين مونږ بدلته دا وایو چې هر کامیاب مرد کې پیچھے ایک عورت کا هاتھ ہوتا ہے نو دلته به هر کامیاب عورت کې پیچھے ایک مرد کا هاتھ ہوتا ہے دا سمو وکړه چې بالکل ها کاشف صاحب خبري مطلب کې زموږ رواني دی زه تاسو سره دا کوم خلک زبل لک دا سخت سخت کوېسچن نوم کوم خیر خپه کېږي ما ها دا ستل چې مطلب کې زموږ خلک چې کم دي مونږه مطلب زیات تر دا سې کوچې یو سیز لا لکه زوس خیرات ور کوم ز خیرات ور کوم زه تعالی در کوم زه تا وامه چې بس دا خیرات واخله خدا به ورکه خامه خادي جیالا بس طریقہ به دی لورکه لکه هغه یو ډیر زیات لکه بدی کیمرې شاته چې زما کوم ملګری ناشته زما کوم کیمرامن دی هغه ډیر ضرورت مند دی خو زم چې نه مړ بس هغه وایټ کبس دی لورکه داسې خلک راضي داسې خلک شته
چې مطلب هغوی تاسو له ویل چیر درکې او هغوی وایي چې بس دا یو پرېږدي دی بل ورکا دا بل پرېږدي بل لکه سفارشونه ډېر زیات چلیږي نن سبا موږ ګورو که نه نو هغه انسان چې کم اهل دی هغه پاتې شي او چې کم نااهل دی هغه چې کم دی هغه مخکې لاړ شي سر ایون کو زما په خپل کور کې مې د ویل چیر زوره شو زما ما در هغې ته یې جبل نه وي زه بیا هغې له نه ورکوم مستحق چې نه وي دا په ما حرام دی ځکه چې کومه له هغه انسان تپوس ونه کړي او زه داسې د بغیر کیمرې له هغه د چا په کار کې ولګوم نو خدای پاک په زما د هغې تپوس کوي د هغې تپوس زما سره نه شته د هغه چې ته به الله له په کومه خوله جواب ورکوم چې څوک حقدار دی خو هغه زما په خاندان کې زما سکر ور یو هغه هم غریب وي ما ته پته لګي چې دا غله بل سیوا غریب نه زه بخبر ور پیلم غله به ورکوم لکه پدې کې به شپارس نه مانځه چې دا د الله د رضا مې یو مشن شروع کړی رزم چې دا مشن هم د قشنتی چې پدې کې سچایي په بنیاد باندې وي دا وی دروغ را پر سبل لز دروغ هغه مزه نه کې چې مونږ وایو بخبل سورا ستاسو بلټ زمو مطلب کې ثوابې شو مردان شو 410 شو دا سيزونه دی دل تم کم کم تاسو چړم به ویل چیر چکم دی هغه ما په سوابای کی ورکړو مې زیات تر کم ځای کې ورکړي زیات کم ځای کې زیات ویل چیرز تغبی کې ما ورکړي ځکه چې زم په علاقه باندې ډیسیبیلټی سی پی او بیماری را پولیو شولا لکه پولیو له خوري خلک په علم کې لري خلک ډاکټران دې کې بل یو سی پی بیماری نه داغه صد الله سپی بالکل هغه بیماری سیم لایک د پولیو په شان تر او پای کې د لاسونو داسې راتاو شي بدن ټول را بیند شي لکه هغه د سیو ډیزیز دی چې بس بالکل وجنی ماشوم پایک جټکه بیماری دا راغې د وجې کې فرست راغې چې کړه دا راځي نه جټکه راشي او د سی بي پاغې کې کیږي نو دا راغې د وجې زم په علاقه مې در سی بي او د پولیو بیماری ډېر زیات راو دا سی په ویلیجز کې چې کم نه لوکلی د خرش کم رښتې چوشي په خپل خاندانونو کې ډېر ما چې کم انویسټیګیشن وکړه کدا سه منګو کتل داسې ډاکټر مګ سم دا غوسره په دې باندې خامخ منګا غوسره ډیسکشن کوم نو چې کم په فیم دي کې کم رښتې شي پاغه فیم دي چې دا مسلې ډېر زیاتې وي د مازورتیا یا منټلی یا فزیکلی دا پاغه کې وي دا شي مطلب کې دا راشي بیا لکه دا راشي نو دا بیا د په خاندان کې سټپ وایز چلیږي یا په نسو کې راشي یا بیا په بچو کې راشي چرته هغه یو ځکه باغه میچ کیږي لازم او په ډیفرنت دغه معنی به وي صحیح ښه کشف ته دار ته وایي چې مطلب کې نن سبا تاسو سوک ډونیشن سوک کوي تاسو د بیلټ خلک تاسو د خپلان یا تاسو بهر چاته اپیل کوي بهر خلک دی آیا سټیسفای یی تاسو منګه جی بهر خلکو ته اپیل کو بهر خلک چې کوم د مسافر وي هغه ډېر رحم دلري هغه چې کله ویل چیر لري او جی بالکل نو هغه موږ ته ویل تاسو مده دوا کې موږ هغه تاسو مده دوا کې چې مسافر دوا الله نه رات کې قبليږي د کور را بهر وی ډېر زیات هغه ایموشنل ایم ډېر دغوي نو چې هغه داسې کیسه ګوري ون موږ ته پکې داسې کار زمره چې کسان هغه ډېر افسوس دی او داسې کیسز پکې ما تر هغه چې هغه ویل زموږ خپل کور کې دا ماشوم نه او دا د غشنتې هغه ماشوم نه کپڑے او یا چراغ لکه هر یو کیس پل یو نیویت او د قسمت خبره را ما په یو داسې کیس راغو چې یو کې لمه ته کالو شو او کسان بیسیکلی د چرټ سره بلونګ کوي نو غوی په برمنګم کې اوسېږي په یو کې کې نو غوی ما ته کالو کې هر زما په خپل کور کې سیم د دې ماشوم چې رقم کنډیشن نسی په بیماری را د زما د ماشوم نه نو غوی ما ټول چې د ماشوم ته ته ویل چیر مواله دی ته ته فوډ زم واخله دی ته ته کپڑے مواله دی ته ته کیلونه واخله نو ما غوی ته بیبی ډول وغیرہ هر څه برابر کړ ګډاګي او سو بل سو اما غوی لا ویړل او غوی ته ما ویډیو جوړ کړ هغه ما غوی ته لګل هغه سړی باقاعده ما ته په فون باندې جوړل نو لکه څه خلک دا سړي چې غوی بیخي د الله درزا را پاره هغه ما ته چې ته د ما د ویډیو به هغه ما فیسبوک ته نو ور کړ نه ما سوشل میډیا پلیټ فارم باندې ما ته ویل چې دا ویډیو به ته صرف ما تر دې د پاره راولې که زما په تا میټرس ته خو چې لکه ما ته د یقین شې چې دا زما د بچی په شان تر ما دې سره بل امرسته وکړه زړه دې په کاره لمو دې ته ما د هر څه ورکل ول ما ته په تسوي شوږي بالکل باقی ده په فون جړل نو لکه داسې خلک داسې فون کال چې موږ تر شنو زمو په خپل بچی ری فیم نیولې نو موږ هم خپه شو چې موږ چې مزورانو کور ته لاړ شم زه داسې کیسې زه چې ما پکې جړلې دي داخل کو سره ځکه چې ما ته دا احساس کیږي چې لکه زما په خپل کور کې شته خو لکه زما خودونه سور شته چې زه دا غوي کیر کولې شم لګي یا زما مور چې رنه ماشالله زما والد سره هغه غوي کیر کولې شي خو لکه داسې خلک هم شته چې هغه یتیمانان ني یا داسې کونډې شته چې لکه دا خوندان خدمت د سوک نشته او زه به د استاد پلیټ فارم مې د خبرو کوم کوم مازور د نواب په کور کې وي خو دا مازور په هغه کور کې بي اسري وي د د سوک کیر نه کوي د ته سوک جامه نه چي د س سوک تختنوم مبارکي نه کوي د ل خلک نفرت کوي د ل بيخي دي د ل داشي کوي ډیر داسې سوسايټي کې ما کیس سپیس کړل چې خپل بچي به وي هغه خولایم نو زه لا تل ما چې د کوم خلکو کورونه کتلې زه چې راشم زه د سر اکثر د شپې خبرې کوم د مرشد لري ډیره زیاته د غره د سترګو لوخ کې لاړ شي زه تم دمو چې کم کار کو بد دا یو ډیر عظیم عبادت ته
او ولر موږ نه نورم داسې وسو طاقت راکې چې زه خنن په خپل ډیسټریکټ لګېم الله دې مده طاقت کې ثوابې ته زم 400 ته زم چې په کوم ځکه د مازور اواز چې زه دا غوي اواز جوړ شم پس نه څه طریقه مانی صحیح خجی زه د جی سره لګه خبر کوم وجیا مطلب کې موږ لګب شپم پکې لګو کله تاسو اوس راغلی دغه تنو تاسو چې کله مطلب کې دی سایت تراتلی دل تراتلی مطلب خدای خدمت یا سوشل ویلفیر یا سوشل اکټیویست د دې راتلی دا خټیر زیات مطلب دغه غواړي کنه لکه یو دې طاقت غواړي همت غواړي د شپې شوګیره غواړي او کټوي په خول غواړي ډوډۍ په خول غواړي ماشوم جاړي هغه مطلب کې فیډر تیار کول غواړي نو مطلب کې دا سیزن مې منیج کولای شي تاسو ماشاءالله کنټریبیوشن دې چې زمو سره کوم صحیح ها ها نو تاسو کټوي تاسو سره په خوي بالکل ځان نو جی اسه په خوي خاصه په خوي ارزه چې سي نه مطلب کې سپیشل سدي چې هغه د کاشفم خوخي د د پیډرایز ډېر خوخي دي ها چې کوم دغه دی ریجی دی پیډرایز والا غیر ډېر زیات خوخي او هغه په خولې مخ شي که صرف تاسو په خولې شي زه په خو په خېته او خوري به ته صحیح ده زمونږ په دادو واغانې زمونږ دادا غري چې لکه تاسو دی چې زمونږ مطلب کې دا دواګانې دي چې الله تعالی دې تاسو لپاره یو غټ پلیټ فارم جوړ کړي زمونږ به الته راشو الته ان شاء الله پروګرام وکړو کاشف درته وایي چې مطلب خلک هم راځي تاسو له دغم درکې بل چیرم درکې تاسو ته یو کیس ملاو شي لکه سپوستو تاسو هم چې ما سره یو اپا حجی ا سپیشل ماشوم دی یا ماشوم دا یا وات ایور بوډا بوډای دې سو کوم دا مزه تاسو سره رابطه وکم نو تاسو بیا سکوي یې نه پس تاسو چې جما سره به تاو کې نو کو اغازې زما د درتلو وي نو زه په خپل درشم کونی چې تاسو ته ما ته یو پکچر ویډیو جوړ کړی ما ته راولېږي نو زه ډونر ته ولېګم کو ډونر وای چې را تم مزه یا د کم کستا تر پوسټ را لګې دا غل نمبر نو موږ د کس متاثر فیملی نمبر ورکو هغه چې نه تاسو وېسې زم په تاسو ټرست ولګ تاسو د یو خپل یو منډه یو وسه شروع کړی را نو موږ تر ولېږي بیا موږ لړ شو دا سه ډونر زم پکښتا د الله ولا خلکو چې هغه وای چې را کوته د غزې تنظیم کوستا د ګاډي سنجي دا یا ستره ګاډي خرچه دا غم زما لواله ته پکې خپلې سم ما چې راټول صدقه او د راټول خیرات زکات چې څونه زکوم چې راټول اجر ماته ملو نو دا سم پکې شته چې الله ولا خلق ته او مطلب کې تاسو مختلف ان جی او سره یا تاسو مختلف بالکل رابطه شته رابطې دي خو هغه سره زمنګ دغه خبره راچېره موږ د چا د ارګنایزیشن نوم د خپل پلیټ فارم نه نشو ورکولې زکه چې زمنګ د پلیټ فارم آزاد دي کوم نن یو پلیټ فارم ورکو خو موږ ته ویل چیر دوره کې خو زمنګ د شکم سره منسلې خلق ته نه بیا غوي موږ ته ډونیشن نه کوي نو موږ د ارګنایزیشن نه پل خرځان ساتي زکه چې فیوچر لپاره خپل دا پلان کوم چې موږ خپل ارګنایزیشن جوړ کوو چې موږ خپل یو خلکو ته پلیټ فارم ورکو نو موږ ته چې کوڅو ارګنایزیشن ولې موږ ته یو ویل چیر ډونیټ هم کې نو غوي تم په واتس اپ لو کوي ته موږ وي چې راستا سو دا غوښه موږ لکه صرف په فیسبوک باندې موږ ولي کو چې کیس هیز کلوز لکه د ارګنایزیشن ذکر پکې موږ نه کوو ځکه چې په کوم پلیټ فارم چې کم نه دا یو نن دا غیر نون ارګنایزیشن نه موږ د چا پاغي من انورټایزمنت نه کوم ځکه چې موږ د خپل خپل مدد اپ کې ته شروع کړو زموږ کوشش هم دارې چې په دې کې موږ د بل ادارې نوم یا دا غوي سره موږ خپل دغه نه کوم کوم ته ویل چیر خپل طبيعت کې نو ودی کې کو نه ویني موږ د غوي د پلیټ فارم یا سنوم وغیرہ د خپل پلیټ فارم نه ورکو سب پلان د ستاس د فیوچر مطلب تاسو وایي چې لکه زما دی یو پټ اداره وی تنظیم دی وی نېشنلی انټرنیشنلی تور باندې تاسو وایي چې مطلب بېلکل موږ چې د قوم په ستمنې چې هغه یوازې په خیبر پښتونخوا کې نه چې په پنجاب کې مي او موږ چې د سنگ په د سر نه په کملي کرنې ولې لکه د غریب اواز لکه چې راغوي او مرستيال موږ جوړ شو په هر پاره توګه معنی وي کو هغه فاینانشل سپورټ وي کو هغه د ویل چیر وي کو هغه د بلډ وي کو هغه د ټریټمنټ وي کو د فری اډوکیشن سره منسلک وي نو زموږ کوشش دی چې موږ هغه د سوې اداره جوړ کو چې هغه خلک راځي چې هغه مایوس نه وځي چې خوشاله وي سټیسفاید وي چې موږ رالو زمون په دې اداره کې بداکار حل شي موږ وایو چې زمونږ د سیداري و چې هغه خلک سبال راځي چې هغه خوشاله وي موږ سره کوم ډونر دي چې هغه د پم منی پراود فیل کوي چې موږ کوم خلکو سره کوم کسانو سره موږ کار کوو زمون ډونیشن هم سیف ته خلکو ته ریلیف هم ملاويږي د ویله په صحیح طریقه معنی او زمون چې کوم پیسې دي نام په صحیح لاسونو کې دي لکه اقدار ته ملاويږي زمما مطلب دارې چې لکه هغه خلکو ته نه دي چې هغه خو وس د سکيږي او هغه یو پیسې اخلي او هغه په خپل جامه په بازار کې استعمال کوي کو غریب والی نه په خپل روټي کې استعمال کوي چوکې به استعمال کوي بچو له په جامه والی هغه پیسې سیب سي صحیح جی دره ته وایي چې په بیز رضوان او ته تاسو لکه شف ته به اجازه درکو او تاسو لاړی کیس پسې نو فیلینګ سو
ویره ډیر زیات خوشاله ومه د سره پخپل لاړه ما حبسانو ما شومه و نو دا غي نمون دا غو کو ویډیو د وی وی زو ته شیر ک چې څه چل کیږي که پر اس کستا سره چا هیلپ ونه کو نو بیا به زه دغه کم نو چې ما ماشالله غه څنګه دغه کړ نو په سبا لچې دی نو لکه هغې ته یو تاوله به یې درته ما یاد کړو که نه لکه هغه سره مختلف کسانو ډونیشن کړی و هغه هغه راجمع کړو او هغه ماشومې ته مونږ ویلچیر واغستو بس وی مړو نو بیا مطلب کې تاسو سټیسفای شې چې زه پړم بیرز باندې رااله نو بس بیا ډېر زیات خوشاله شوم صحیح الله تعالی تاسو دغه سي کامیاب لري کشف څه درته وایي چې مطلب سمره هم چې تاسو وایي کنه چې مختلف ما اول لومبه دیک پوخ کو بیا می ویل چیر عمر کو د ویني والا کار یا څه لکه تاسو سوچ دا دی چې تاسو صرف د سپیشل پیپل ڈسیبل خلق سره کار قبل پاڑی کنا تا سوئی چیز مطلب کہ اگا یتیمان سرم کار کما چا سر تا چا چوی نیت ضرورت ہے تر مکما چا چا تا مطلب کہ روڑائی نی ملاوی کی غی سرم دا ٹول کرو نہ قبل پاڑی بالکل جی ٹول کول غڑو دا د جون دی وی سرا او چ سڑے یو پلیٹ فارم تر اوزی او اگا یو پیدل نہ نوم یاد کی نغل دا پکار چ دین سد دو کی انسانیت پہ ہر جے کی چلا غوی ہر قسم مسئلے یو ورل اگوی تے ویل چیئر ضرورت وی اگوی تے فوڈ ضرورت وی اگوی تے نور داس قسم مسئلے وی چا غم پاگے کی راگوی سره کو پورا نشو کولای چې نیم موږ دا غوښ سره خپل لاس خوځو نو چې موږ خوځو ان شاء الله غوښ سره نور خلک مودريږي په دغه کې صحیح رمضان کې څه پوزیشن نیتا سو پر رمضان کې فود ور کوي بالکل رمضان کې موږ زمنګ داسې وي چې موږ یو میاش مخ کې د رمضان نه موږ یو لیست جوړ کو خلک راځي دا غوی ایډی کارت کاپي وغیرہ دا غوی ایری ایڈریس به موږ زو پراپر لکه دا یو میاش موږ غالو نو دا یو میاش کې موږ خلکو پورا انویسټیګیشن وکړو چې دا خلک مستحق دي لکه دا کم راشن چې موږ ورکو نو دا خو لکه چاره یو ذکر لري یا برغه په کم قسمه مالک په تاسو ته پتره بهر ملکونو کې خلکو ژوند ډیر سخت دی ډیر په ګران باندې خپل ژوند تیری لګیاري نو چې هغوی کوم پیسې رالیږي نو موږ هغې ته ډېر د قدر په نظر باندې ګورو نو موږ وایو چې دا حق حقدار ته حق میلاو شي نو موږ هغوی تر منتلي پی کې جوړو نو که موږ سره 50 فیملیز راشي بیا موږ ډونیشن ته ګورو که ډونیشن سیوا وي نو بیا موږ د هغې سره نور کیسیزم سره ایډ کوو لګي نو موږ بیا هغه طریقه باندې بیا چې رمضان په فرسټ رمضان باندې بیا موږ ډسټریبیوشن کوو تاسو بیا خپله مطلب کې دغه جوړ کوي پیکیجز جوړ کو بیا چې کم خلک راځي دا غوی لا پکچرز وغیرہ ویډیو او دا غوی چې کم سونه موږ د ریکوایرمنت تاسو وړي مطلب کې دا غوی ته خپل او غوی راځي په خپل مرزي او چې کم خلک نشي راته چې کم مزوران یا چې سړی نشته وفات شي وي نو هغه کورونه تابع موږ خپل مانی وو صحیح نو دا تاسو دا ټول کار چې کم دی یا تاسو راشن چې راځي تاسو ټول خپل کور کې کوي او جی دا د کې بیا موږ او جی دا موږ د کې پیکینګ وکړو دی دا موږ هر یو شیر یو ځای کو دا غیله من پیکیج جوړ کوم اکثر ډونر وي یاره تاسو تر من تی دا د لګم خدا په دوه کسانو باندې کمباین کینا بیا موږ په دوه باندې کوم لکه راغیله من بیا د 15 ورځو پیکیج جوړ کوم او څو کوی چیر منتلی پیکیج ورکې نه بیا موږ منتلی پیکیج ورکو لکه ډور نه ریکوایرمنت چې دا غوی سره ریکوایرمنت یا زموږ ریکوایرمنت دی صحیح مطلب کې چې څه د ډونر خوخی د ډونر خوخره چې هغه سوای چې مطلب کې دا داسې ورکا داسې ورکا اکثر داسې وي چې لکه کوم پیسې پاتې شي نه هغه پیسې په بل څه کې مین وست کوي چې کم خلک راځي چې چنچرا ولي یا گاډي را ولي دا غوي ته نغدي ورکي کو 500 ری کو 1000 ری ابه موږ ورکو په سکرین باندې موږ دا ویلې ویډیو کوم چې هغه ته پاتې لګي چې زمون هغه ته ملاو شو صحیح ها یو یو چې کوم دین لکه دا ډیر زیات مسلې کنه چې لکه ډیر زیات خلک خاندان کې مطلب وی نیو ای ذکر کوم د جی ان علاوه تاسو سره مطلب کې سو هیلپ کوي اوسور خلک تاسو سره هیلپ کوي کور کې دنه یا بهر نه سو کښتا دا چې تاسو دی کار تا یا دی تنظیم تا په خستر ګوري او هغه وای چې مونږ په مستقبل کې د کاشف سره د جی سرکار قبل غواړو پرشدارانو کې سو دا شتا رشتہ دارانو کې جی جی لري سي ډيري سستا سو پلیټ فارم باندې خبر کوم په وخي خلکو نه هو ما د باري خلک ډیر کوي سو کو بره وړي کاټن راوړي دا ور کوي د فوډ پیکیج سره یار د غسر ور کوي د رمضان کې موږ نه راوړي چاله جوسو کاټن نه غستې زمنګ نو مې یاد وي هغه کې ری سو قجوري راوړي سو باکس راوړي چې کم کې موږ د ورځې تیارو ځکه چې باکس هم پرایز وي دا غي سره نور سيزونه چې کم میټ کیږي لکه پکوړې و غیره شولې دا شول نو پراپر لیو پیکیج جوړ کو هغه ور کوم نو سیو گاڑی ولا لیو پارسل منگ ورکو هیوی وی سس در سدور کسان خو خو په مړی گینه د زنه ما په رمضان هغه افطاری په دغه شو یوی پیوزه ته ورسی مسافر چې کم نینو کم اس کم داغه هیل پاغه وخلو شي مطلب کې هغه ته دور دغه چې لکه کدی مسافر روانه من ځان لپاره دی خو اخوا کې کس هغه ستل نشم من زما ته یو تیار سیز ملاو شي بالکل او خو سیز ملاو شي او موږ ته ټول ثواب موږ ته ملاو شي بالکل ها جی اته سر مطلب کې وای چې لکه زه
کاشف نه مخکې لاړه شم کده مخکې غسل غواړی تاسو وایئ چې مطلب کې زه مخکې دا ډېره ښه خبره ده تاسو ته یو دغه وکړم چې نن هم مطلب کې ماته خلک څه خبره کوي نو هغه لکه زما هزبنډ دوی پیژني هغه ډېر زیات غټ جرنلسټ دی ماشاءالله خو چې کله هغه ما سره ناست وي نو لکه هغه ماته دغه وایو چې دی نو ته زما نه غټه ښه دی نو دا دا چې کوم دی دا په دې کېږي چې لکه ستاسو د دواړو دغه یو ځای وي مینټلی ستاسو سوچ یو ځای دی تاسو یو بل له مطلب کې سپیس ورکوئ بالکل لکه ته وایي چې دا کار به زه کوم هغه وایي چې نه دا کار به زه کوم ته خو دا تا ونه کړه دا داسې شي لکه هر یو ځای کې به تاسو لږ شانتي سپیس ورکوئ یو بل له خپلو بچو له به سپیس ورکې ماشوم له به سپیس ورکې خاوند له به سپیس ورکې مور پلار رونه خیندې دې ټولو کې نو تاسو بیا مخکې چې کوم دی اکټیویټیز چې کوم دی هغه تاسو کوئ ښځې راځي جویریا چمګوانډنه هیلپ لپاره یاره دغه خو درته نشم ویل داسې څوک نه دی راغلی مطلب کی چې دا تاسو سره څوک ټلیفون ما خبره کوي چې موږ لور دا دوی سره کوي تاسو سره کوي او د څه خوې لکه اکثر خزه راشي وای لکه زمون گاوند کې د څه ماشوم دی یا ماشومه ده یا د څه خزه ده یا سړی دی نو د څه او راځي نو بیا زه دوی ته وایم بس ما دا لړ شو بس وای نه پکچر ویډیو وغیرہ دام ته وکې زم نو دایم دغه کې زم نه چې پاغه کې ار چا وکړو مدد بس پاغه ټیم باندې پوسټ ورکو چې بس کیس از کلوز مطلب دا چې لکه وشو وشو او نو کو بیا پاغه کې د سی بازي اوقات کې د سی چې لکه دوه درې کسان نه ولېږي نو بیا موږ نور مازوران ګورو نو ته وایو دا کیس خو وشو لکه اوس په موږ لکه هغه بیا نور ته د سی وکو ویډیو هغه ویل بیا ورکو ویل چیر هغه خلک تاسو له ویل چیر تیار راوړي کې تاسو له پیمنٹ کوي تاسو بیا ویل چیر اخلي یاره بازي اوقات کې په کې د سی دي چې لکه په خپل وای چې موږ ولا په خپل ولونو په خپل ډیر چې دی راغلي دي خپل لاسه ولا لکه ورکو نو هغه په کې موږ ورکړي دي په دې میاش کې او ځینې دي سی چې وای بس تاسو ته موږ پیمنٹ وکړو تاسو دغه کې تاسو ولا واخلی او چې دی نو ورې کې ځینې په کې دا دی وای زموږ نوم بر سره نه ناخلی ورې کې نو ډیر په کې دي سیم دي چې د الله درزاده پاره کوي صحیح ها کښې څه دار ته وای چې مطلب کې تاسو یو دا ساده ویل چیر دی یو چې کب دی هغه اټومیټیک وی اټومیټیک ویل چیر هم تاسو ته چا گیفت کړی دی در کړی دی ډونیټ کړی دی چې دا به ورکې کنه بالکل مې تاسو سوال ډېر ښکلی دی من د چو سونم کې سونه راځي سونه پروپوزل موږ ته ویل چیر د پر راځي ناغه نارمل چیرز کې راځي نارمل دی اې کې بیا موږ ته دی ویل چیرز کې کوالټیز دی کومود ویل چیر چای کې واشروم هم په یو ټایم باندې مریض اٹینڈ کول شي یو داسې نارمل ویل چیر چې پای کې هغه بهر ته دن نه بار یو شانتي کې دي شي او د کې د ځینې چې کوم وی الکترونیک ویل چیر تاسو خبر او چې کوم خسنسان په خپل باندې ګرځي د چا سهاري ضرورت نه وي نو لدا سه کیس په کې موږ ته نه دی راغلي کو چرته په مازی کې داسې کیس را لې نو به هغه الله دیو کې چې دغه شته موږ ته کیس راځي چې داسې یو ډونر پکې راشي چې هغه چیرې کو چا الکترونیک ویل چیر پکې به تاسو ډونیټ کوم نو داسې کیس کو به چرته راځي ان شاء الله نو په دغه په کار کو موږ ګورو چې زمنګ د کار چیرې د نورم ګورو کې ان شاء الله او چې سونه د مزورانو لکه وزوريات ته چمو پوره او دارو روکی کیږي مطلب کتاب یو مقام ترسې انسان یو مقام ترسې سټپ بای سټپ بای سټپ او د دې سټپ بای سټپ د پارا ډیر زیات لار کې خندان راځي ډېری مسلې راځي چیلنجز راځي او دا د چي د پارا وزړه نه تنګوي دا هو لګ ډیر زیات سلولی کار دی کنه ها جی اما ته مال میسج را کوي سو میسج دستا سو چتا سو دا اکټیویټی سٹارټ کړی دین تاسو خود ته سوای چې په دې سمره سټیسفیکشن دی ټولو خندو ته دا میسج دی چې لکه تاسو دغه کوي ځان خپل تعلیم وکي خپل لغه وکي او تاسو لکه دیسه قسمه چې څوک دغه نو تاسو لکه هیلپ وکي د خلکو خپل لغه وکي زما بس دغه میسج دی وته صحیح جی زه به تاسو تعالی ان قریب یو فیملی در کوم هغه فیملی چې کوم دنه انتهای غریبانه خلک دي پلاری چې کوم دنه ټیکسی چلی هزار خانی کې دي زبر جی اته ټلیفون کوم کاشف تا ته باندې کوم موست ویلکم او دا غي لور چې کوم د نام مازوره ده لاس خو باندې مازوره ده خبرې مې نشي کوله نو هغه کې نه ستیم ډیر نشي مطلب دم لا غړ دوکې چې نه کې نه داسې لکه خو ګرځي دی بالکل نشي کنه نو هغه ډیر زیاته ګډه وډه ده نو هغه ته ما د درې ځله وی ما ډیر زت کوشش وکړ چې په خپل هغه لیول چیر واخلم او د درې میاشتې شو خو زما هم ډیر زیاتې مسلې راشي سنا سم مسله راشي خپل خاندان کې زما ډیره کور کوم ډیره دیتا مطلب داسي چې چار چا پیره بنده ګورین غریبی ډیره ده نو دا د چې زوام زه بس خیر دی لبه دا کوم دا بیا کوم هغه خبرې کنه چې لګ خپل راشي منس کینو چې خپل کور کې ته وای بچی جاړی نو ته خپل کور بچی بل مړی کنه نو زما په خاندان کې مدافع خلک شته ډیر
نو هغه پیسې ماته رانی شي. بالکل نو زه به تاسو له دا خاندان در کومه ان شاء الله. زه به د هزار خانی ولا نمبر را واخلم تاسو سکرین باندې هم جیم ان شاء الله دوی ویل چیر شو بس ان شاء الله تاسو مونږ ته دوی کیس راکړي دوی ویل چیر به مونږ ان شاء الله ورکړو خپل پلیټ فارم ان شاء الله. زه به زوام چې لکه تاسو غیل او کوي او زوام چې دا غي نوم دی مونږ به تاسو سره ان شاء الله چې تاسو سونم کیسز راځي ان شاء الله په مردان کې پارچې نو سبا تاسو شیر کوو. بالکل ان شاء الله ان شاء الله ضرور وکم. کاش تاسو سم میسج دی سم میسج ورکوي بس زما خو میسج دار چې تاسو به شیشه باندې زه خو ول پښتو دا تاسو د چینل پی ټی وی نېشنل ډېر شکریا دا کوم چې موږ راو بللو ډېر زیاته شکریا تاسو سره ټول ټیم تاسو سپیشلی تاسو سکرین باندې دا وینا کول غواړم چې سونه هم په معاشره کې کم خلک ته په کار چې هغه راوځي د خپل معاشره زم معاشره بسنګ مخکېږي چې مونږ به دیو بل سره وګو پوګا مانیو دي کو زنانه دي مونږ به دا سوچنه کو چې دا زنانه سن شي کولې زنانه په دې معاشره کې سونه د سړی کردار د سر زنانم کردار چې کله هسبند وایف د سم معاشره کې ودرېږي ان شاء الله زم دا معاشره په مخ کې من خپل برتک کوي ان شاء الله په دې معاشره کې ډېر چینجز راځي. بالکل او بل داسته سو پر سکرین باندې دا یو خلکو ته اپیل کوم چې کو سوکم موږ سره د غریب خلکو لپاره مرسته کول غواړي بالکل په خپل امر تلیون غواړي نو وزټ کول شي زمون کار کتل شي چې موږ په کومه طریقه باندې خلکو ته ویل چیر ورکو نو موږ سره رابطه کو شو چې کوم خلک تاسو په سکرین میدان باندې ورغو چې ته ویل چیر ضرورت وي نو موږ سره کانټیکټ کول شي زمون په پیج باندې زمون په فیسبوک اکاونټ باندې ان شاء الله موږ به دا غوي مرسته جوړیږي که خیر ډیر زیات من نجیم کاشف خان صافی سیب ستاسو ډیر زیات ډیر خولي مطلب مراله ډیر خولي پروګرام شو د خلکو سټیسفیکشن یا خلکو ته نور هم چې سره معلومات نیز ما سمره هم کتون کې دیږي ته معلومات شي جی تاسو هم ډیر زیات مننه تاسو تاسو ډیر مننه تاسو مصروفیات کوم ټایم بس بچیم دوه غنټې درې غنټې تقریبا تاسو نه بغیر بار لل تکي دي خیر دی بل چته نه دي ډیر زیات مننه جی ډیر زیات مننه ګران کتون کو زموږ تاسو سره ناشتا هم تر دې دمه پوري وا زمانہ ناشتا هم تر نن پوري وا سبب لرز بلرز زما بالکل چوٹی دا ما پخپل دواغان کی یاد ساتي ان شاء الله چې ژوند نو الله ته منظور واند پیر پر بیا تاسو سره ملاقات کیږي ترغه وخت پر ما پخپل دواغان کی یاد ساتي د الله فرمان.